السلام علیکم زمونږ نننی لیکچر دی لیکچر نمبر 132 نن به ان شاء الله موږ سٹارټو بانډ کریکټریسټکس او په بانډ کریکټریسټکس کې اولنی ټاپک راځي بانډ انرژي د بانډ انرژي ډیفینیشن داسې دی the average amount of energy to break all bonds of a particular type in 1 mole of a substance یا د دې لپاره بل ډیفینیشن راځي the energy or the amount of energy required to break all bonds of a particular type in 1 mole of a substance. Bond energy مونږ دیتا وایو مثال به تور باندې زما سره هایدروجن H2 molecules دی او د دې ټوټل کوانټیټي دا 1 mole. اوس په دې 1 mole of H2 molecule کې چې څومره هم bonds دي یعنی مطلب دا پدې کې نمبر اف مالیکولز راځي 6.023 into 10 power 23 مالیکولز راځي د چا د هایدروجن د دې ټول مالیکولز په دې هایدروجن هر یو اټم د بل اټم سره چې کمباوند دی او د دې ټول مالیکولز د 6.023 into 10 power 23 مالیکولز د دغه د بانډینګ ماتولو لپاره یا د هایدروجن په منځ کې چې کمباوندینګ شوی دی دا ټول بانډینګ ختمولو د پاره یا د بانډز ماتولو د پاره چې څومره اماونت اف انرژي ریکوایرډ دا یا پکار دا هغه اماونت اف انرژي ته ویل کیږي بانډ انرژي د بانډ انرژي سره ریلیټډ دا راځي ډیورینګ بانډ فارمیشن انرژي از ریلیزډ دا به تاسو مخکې هم ویلي او دا تاسو ته پته هم وي د دې باره کې چې کله بانډ فارمیشن کیږي انرژي بهر ته وځي او بیا during bond breakage energy is absorbed in the same amount خو کومه انرژي چې بهر ته لاس شوې ده یا ریلیز شوې ده د بانډ فارمیشن په دوران کې هم اقمره اماونت اف انرژي چې دا هغه به پکار وي چې کله مونږه نمبر اف بانډز چې دی هغه بریک کوو یعنی مطلب دا په هغه اټم په منځ کې بانډ ختمول غواړو نو چې څومره انرژي د دې کې ریلیز شوی بانډ فارمیشن کې هغه کومره اماونت اف انرژي با ابزورب کوي یا به پکار وي یا به ریکوایرډ وي چې کله دا بانډینګ ته ختمه یا بانډ بریکیج کې دریم پوینټ پکې دا راځي چې دا بانډ انرژي د لپاره چې کوم یونټ استعماليږي هغه د کیلو جول پر مول دا د دې لپاره سټانډرډ یونټ دی اوس راځو دې خبره لا چې بانډ انرژي مونږه معلومو بسنګا ایکسپریمنټلی یا پریکټیکلی بانډ انرژي به موږ څنګه معلومو نو د دې لپاره دا یاد ساتئ it is measured experimentally by measuring heat involved in a chemical reaction دې ته موږ سمپل وایو بانډ انتالپي د بانډ انتالپي رستو ځان لا یو ټاپک دی په چپټر نمبر 11 کې به ان شاء الله ډیسکس کوو چې بانډ انتالپي څه شی دی یا د دې سره ریلیټډ بانډ انتالپي چینج راځي یا چینج ان بانډ انتالپي راځي هغه ځان له جدا ټاپک دی خو دومره صرف زده کوي چې بانډ انرژي چې هغه مونږ ډیټرماین کولی شو یا معلومولی شو د بانډ انتالپي نه فیکټرز افیکټینګ بانډ انرژي نو هغه فیکټرز چې هغې د وجې نه بانډ انرژي سیوا کیدلی شي یا کمیږي سیوا کیږي انکریز ډیکریز پکې راځي هغه درې فیکټرز دي پای کې فرست ون دی الکترونیګیټیویټي second one the polarity or third one چې هغه دی bond length first one factor لرازو electronegativity the electronegativity the bond energy سره یا the bond energy دلته موږ دا ریلیشن لیکل د دې سره بس تاسو ډیر شي MCQs چې هغه به هم په اسانه حل کیږي او دا ځان سره نوٹ کړئ لازمي دی چې bond energy is directly proportional to change یا difference in the electronegativity The bond energy چې دا directly proportional دا difference in the electronegativity اوس د دې example نه دا په اسانه باندې کلیر کیږي یو د HF molecule چې څومره هم هایدروجن هالایډز دي یا هالوجن molecules دي دې ته موږ هالایډز وایو یا simple hydrogen halides وته وایو دلته HF د لپاره bond energy دا 567 کیلو جول پر مول د HCl لپاره دا 431 کیلو جول پر مول د HBr لپاره دا 366 او د HI هایدروجن آیوډاید لپاره دا 299 کیلو جول پر مول اوس کدی انرژي ته تاسو وګورئ نو دا ډاون د ګروپ رو سکیږي رو کمیږي
bond energy down the group رو کمیږي. دې مطلب دا دی چې کدلته تاسو ډیفرنس وګورئ ډیفرنس ان د الکترونیګیټیویټي دا زیات دی دا تقریبا 3.9 راځي په دې ځای کې ډیفرنس راځي 3.9 یا 3.8 سمثینګ راځي په دې ځای کې ډیفرنس چې دی هغه راځي 3.5 لا په دې ځای کې 3.3 لا راځي تقریبا او دلته چې دی هغه 1.5 لا ډیفرنس راځي یا 0.5 لا ډیفرنس راځي نو دې ځای کې وګورئ چې کله هم الکترونیګیټیویټي ډیفرنس زیاتېږي بانډ انرژي چې دا هغه په خپل باندې اتوماتیکلی ورو سکیږي سیوا کیږي او دا ریلیشن د دې لپاره ځان سره یاد ساتئ چې بانډ انرژي از ډایرکټلی پروپورشنل ټو ډیفرنس ان د الکترونیګیټیویټي. دویم نمبر فیکٹر د پولریټي. بانډ انرژي اف پولر مالیکولز آر هایر دین نان پولر مالیکولز. چې څومره هم پولر مالیکولز دي دا هغه بانډ انرژي چې دا هغه ډیر زیاتې په نسبت د نان پولر مالیکولز. اوس ولې وجه څه ده؟ because of high polarization of bond. دلته polarity زیاتې polarization چې کوم دی یعنی مطلب دا چې electron distribution چې دی په polar molecules کې هغه مطلب unequal distribution شوی یا unequal sharing شوی او د unequal sharing د وجنه polarization راځي او چې کوم ځای کې polarization زیات دی البته په polarity زیات او چې polarity زیات نو بیا په bond energy چې دا هغه به maximum یا به زیات د دې एग्जांपल ډیسکس کوم د دې نه پس دا فیکٹر ډیسکس کوم بیا دا غي نه پس د एग्जांपल لرازم. third one factor the bond length was the bond length او the bond energy په وس کې inverse variation دی دا ریلیشن د دې لپاره یاد ساتئ the bond length او the bond energy په وس کې چې bond energy is inversely proportional to bond length. څومره هم bond length سیوا کیږي دومره به bond energy کمي او څومره bond length کمی دومره به bond energy سیوا. اوس وجه څه ده د بانډ لینث او د بانډ انرژي په منځ کې کار سره مثال په تور باندې دا دو مالیکولز اخلم یو مالیکول می A2 واغستو یا سمپل A بانډ A می واغستو او بل اخلم A B ډبل بانډ B دا مالیکول می واغستل دوه دلته بانډ لینث زیات دی دلته بانډ لینث کم دی. اوس دلته بانډ لینث کم دی مطلب دا چې دا کم الکترونز چې د بانډینګ فارمیشن کې انوالو دي په دې باندې نیوکلیر فورس زیات دی نو چې نیوکلیر فورس زیات دی انرژي به زیاته پکار وي چې دا بانډ شي مات شي او په دې ځای کې بانډ لینث چې دی هغه زیات دی دلته بانډ لینث کم دی خو نیوکلیر چارج یا نیوکلیر فورس په سیوا دی او دلته بانډ لینث زیات دی مطلب دا چې په الکترونو باندې د نیوکلیر هولډ چې د نیوکلیس هولډ هغه کم دی چې نیوکلیر فورس په کم دی نو دی به په اسانه باندې لګونه انرژي به پکاري سمال اماونت اف انرژي به ریکوایرډ وي چې دا بانډ سکی دا بانډ بریک نو دی وجنه دا ریلیشن دلته یاد ساتئ چې بانډ انرژي از انورسلی پروپورشنل ټو بانډ لینث. اوس د دې آسان اگزامپل چې هغه دا دی بانډ لینث وګورئ د کاربن په مسکی نو دلته کاربن سنگل بانډ کاربن بیا کاربن ډبل بانډ کاربن بیا کاربن ټریپل بانډ کاربن یا سمپل الکین او الکاینز کې تاسو اغستلی شي. اوس په دې ځای کې که بانډ لینث آرډر تاسو باسي نو دلته بانډ لینث آرډر زیات دی بیا په کاربن ډبل بانډ کاربن کې بیا بانډ لینث کم دی په دې کې بیا د ټولو نه کم دی نو بانډ لینث آرډر دا دی د کاربن په مسکی خو که بانډ انرژي آرډر وګورئ نو دلته بانډ لینث چې دی هغه زیات دی بانډ انرژي چې دی هغه دلته د ټولو نه کمه ده. بیا دلته وګورئ دلته هم بانډ انرژي څه ده بانډ لینث زیات دی لږ نو بانډ انرژي ولا لږه پکار ده خو کاربن ټریپل بانډ کاربن یا په الکینز کې وګورئ نو دلته بانډ لینث کم دی بانډ انرژي به زیاته پکار وي ولی چې نیوکلیر هولډ یا نیوکلیر فورس چې کوم دی هغه په دغه الکترونو باندې زیات دی او چې فورس زیات دی نو ډیره انرژي به پکار وي چې دا بانډ شي بریک شي. نو دا سمپل اگزامپل له د دې ریلیشن متعلق چې بانډ انرژي از انورسلی پروپورشنل ټو بانډ لینث. بانډ انرژي د پولر مالیکولز د لپاره زیاتې او د نان پولر مالیکولز د لپاره کمه ډیو ټو های پولرایزیشن اف بانډ. اوس د دې اگزامپل لی فار ایگزامپل زه واخلم هایدروجن نو بانډ انرژي اف هایدروجن چې دا بانډ انرژي اف H2 مالیکول خو دلته زه اخلم 1 مول یعنی مطلب پر مول بانډ انرژي د H2 مالیکول پر مول دا
436 کیلو جول پر مول. دومره انرژي ریکوایرډ ده، بانډ انرژي دومره ریکوایرډ ده د 1 مول لپاره. اوس په 1 مول اف H2 کې 6.023 into 10 power 23 molecules دي د چا د H2. مطلب دا چې د دومره مالیکولز د پاره دومره اماونت اف انرژي چې د بانډ انرژي هغه پکار ده چې د دومره مالیکولز کې 1 مول اف H2 کې بانډ شي بریک شي، ختم شي. اوس دا ډایرکټلی د دې برابر شو چې 6.023 into 10 power 23 molecules of H2 د پاره پکار ده 436 کیلو جول پر مول انرژي، دومره انرژي پکار ده. اوس که د یو مالیکول لپاره زه راخلم چې د یو مالیکول لپاره به انرژي څومره شي، نو 1 molecule of H2 bond energy for 1 molecule. دلته زه صرف سنگل مالیکول 1 molecule of H2 لپاره به bond energy پکار وي 436 کیلو جول پر مول. دا به ډیوایډ کوي په 6.023 into 10 power 23 molecules باندې به دا څه کوي ډیوایډ کوي. چې کله دا دواړه ویلیوز تاسو ډیوایډ کړئ د دې نه به راشي 72.40 into 10 power 23 کیلو جول. دومره -23 دومره اماونت اف انرژي به پکار وي د یو مالیکول اف هایدروجن. اوس که هایدروجن مالیکول راشي H2 لا، د H2 مطلب دا دی چې دلته دوه هایدروجن ایټمز انوالو دي، نو پر هایدروجن ایټم به څومره بانډ انرژي ریکوایرډ وي. ٹھیک شو، د دې لپاره به څه وکړئ، دا 72.40 into 10 power -23 کیلو جول چې دی دا به ډیوایډ کوي په چا باندې، په 2 باندې. د دې نه به راشي 36.20 into 10 power 23 کیلو جول. اوس د دې مطلب دا شو چې پر ایټم پر مالیکول دومره انرژي پکار ده بانډ انرژي چې په پر مالیکول کې یا په یو هایدروجن مالیکول کې دا بانډ بریک کې دومره انرژي پکار ده. ٹھیک شو جی، دلته -23 دی سوري. او بیا د یو هایدروجن ایټم د پاره انرژي پکار ده بانډ انرژي پر ایټم دومره پکار ده 36.20 into 10 power 23 کیلو جول. هم دغه شانی چې کله تاسو Cl molecule وګورئ bond energy for chlorine atom، نو د کلورین ایټم د لپاره bond energy راځي 19.73 into 10 power -23 کیلو جول. دومره انرژي د یو Cl ایټم د لپاره راځي. په دې اگزامپل کې موږ د نان پولر مالیکول لپاره بانډ انرژي معلومه کړه چې د نان پولر مالیکول لپاره بانډ انرژي پکار ده 72.40 into 10 power 23 کیلو جول، او پر ایټم چې دی هغه پکار دی 36.20 into 10 power -23 کیلو جول. که چېرته هایدروجن کمبینیشن کوي یا په کلورین مالیکول کې Cl2 مالیکول کې د یو Cl لپاره بانډ انرژي پکار ده 19.73 into 10 power -23 کیلو جول. اوس فایند کو که چېرته HCl مالیکول یو د HCl مالیکول لپاره موږ کالکولیټ کو بانډ انرژي، نو د HCl مالیکول لپاره به څومره شي هایدروجن کالکولیټډ ویلیو یا موږ چې کوم ایکسپیکټډ ویلیو اخلو ځان له کالکولیشن کو تھیوریټیکل کالکولیشن کو، نو بیا خو داسې پکار ده چې د هایدروجن لپاره انرژي پکار ده 36.20 into 10 power -23 پلس د کلورین لپاره پکار ده 19.73 into 10 power -23 کیلو جول. دا دواړه ایډ کوي، د دې نه به ویلیو راشي 50 HCl، د دې لپاره به ویلیو راشي 55.93 into 10 power -23 کیلو جول. د چا لپاره د HCl مالیکول لپاره به دومره انرژي راشي، دا ایکسپیکټډ یا کالکولیټډ یا تھیوریټیکل ویلیو ده. ٹھیک شو جی، دا تھیوریټیکل ویلیو شو یا کالکولیټډ ویلیو شو د چا لپاره د HCl مالیکول لپاره. په دې بیس باندې چې د هایدروجن لپاره دومره انرژي پکار ده او د کلورین لپاره دومره، دواړه ایډ کوي د دې نه به دا راشي. خو
کدا تاسو ایکسپریمنټل ویلیو د دې وګورئ ایکسپریمنټل ویلیو یا اکچوال ویلیو د HCl لپاره د HCl بانډ انرژي وګورئ ایکسپریمنټل یا اکچوال ویلیو نو اکچوال ویلیو د دې لپاره دا 72.39 into 10 power minus 23 کیلو جول چا لپاره دا د HCl مالیکول لپاره بانډ انرژي ده دا ایکسپریمنټل ویلیو ده یا اکچوال ویلیو ده او موږ چې کوم تھیوریټیکل یا کیلکولیټډ ویلیو راوباسل هغه ده کیلکولیټډ ویلیو دا راځي ٹھیک شو او ایکسپریمنټل ویلیو د دې دا راځي نو دا کمه ده او دا څه ده دا سیوا ده د دې مطلب دا شو چې دلته مالیکول چې دی هغه پولر دی یا الکترونیګیټیویټي ډیفرنس راغلی او چې کله الکترونیګیټیویټي ډیفرنس راشي یا الکترونیګیټیویټي سیوا شو د یو دوه ایټمز دي او هغه پولر دی مطلب دا چې په دې کې با الکترونیګیټیویټي ډیفرنس خامخا راځي یعنی مطلب دا شفټینګ اف الکترونیک پیر به راځي نو الکترونیک پیر چې دی هغه به الکترونیګیټیو ایټم طرف ته په هغه من به زیات هولډ وي زیاته انرژي به پکار وي چې دا بانډ څه شي بریک شي نو دا یاد ساتئ دا اگزامپل مې د پولریټي لپاره کړو چې د پولر مالیکولز لپاره انرژي چې دا هغه زیاته پکار ده او د نان پولر مالیکولز لپاره انرژي چې دا هغه کمه پکار ده په نسبت د polar molecules.